تازه او لوی زیری یو افغان پانګوال غواړي په افغانستان کې 10 میلیارډه ډالره پانګونه وکړي. په متحده عربي اماراتو کې میشت افغان ستر پانګوال میرویس عزیزي وایي چې په افغانستان کې د انرژۍ او د اوسپنې د پټلۍ د غځولو په سکتورونو کې د 10 میلیارډو ډالرو پانګونې نیت لري. دغه پانګوال چې په افغانستان کې یو له سترو خصوصي بانکونو عزیزي بانک مالک هم دی، په خپل ایکس پاڼه کې ویلي زه نیت لرم چې په راتلونکو 15 کلونو کې د عزیزي شرکت لخوا په هیواد کې 10 میلیارډه ډالره پانګونه وکړم. د عزیزي په وینا دغه پانګونه به تر ډیره د انرژۍ او انتقالاتو په برخو کې وي. د انرژۍ په سکتور کې به له 5,000 څخه تر 6,000 میگا واټه برېښنا تولید او د لیږد په برخه کې به د سوداګرۍ او اقتصادي هڅونې په موخه د اورګاډي پټلۍ جوړول شامل وي. دا په راتلونکو 15 کلونو کې زما د پانګونې د پروګرام له اصلي اهدافو څخه دي. ښاغلي عزیزي وویل چې اټکل کوي په دې پانګونې سره به نږدې 100,000 نورې دندې رامنځته شي چې او میلیونونه نور افغانان به په غیر مستقیم ډول له دې پروژو ګټه پورته کړي. هغه وویل زموږ د شرکت تخنیکي ټیمونه به ډیر ژر کابل ته راشي او ترڅو ساحې نورې هم وپلټي. د اړوندو چارواکو سره نظرونه تبادله کړي او د پلي کولو مرحلې ته لاره هواره کړي. د عزیزي لخوا د 10 میلیارډو ډالرو د پانګونې اعلان په داسې حال کې شوی چې په افغانستان کې د طالبانو د بیا واکمن کېدو وروسته میلیونونه افغانان له بېوزلۍ او پراخې بیکارۍ سره لاس او ګریوان دي. په افغانستان کې د طالبانو حکومت ویان ذبیح الله مجاهد هم په ایکس پاڼه کې د یو پیغام په خپرولو سره په افغانستان کې د میرویس عزیزي دغه کمیسارۍ پانګونه ژمنه تایید کړې ده.